تش په خبرو په کیسو انقلاب کله راځي سرونه وشماري چې څومره پښتانه پاتې لخکر پس جوڑ کے باغی دی نغدار دی لخکر پس جوڑ کے باغی دی نغدار دی پختون تا جوند غاڑی حمدہ پختون تا حقوق غواړي خو دشمن تا ډیر پکار دی دانا لار زادی غرض د خپل کام دوی غم خوار دی پختون تا حقوق غواړي خو دشمن تا ډیر پکار دی آباد ټول پختانه غواړي د غرونو کده خار دی آباد ټول پختانه غواړي د غرونو کده خار دی پختون تا ژوند غواړي همدا همدا سړی د کاري همدا سړی د کاري آشنا سړی د کاري دا چامړ پښتانه کړل دا چالا صدار پدار دی هغه رخ کارا کړلو دا چاچ پیداوار دی دا چامړ پښتانه کړل دا چالا صدار پدار دی هغه رخ کارا کړلو دا چاچ پیداوار دی ملان ور پس مونږ یو روان دا حق پلار دی ملان ور پس مونږ یو روان د حق پلار دی پښتون ته ژوند غواړي همدا همدا سړی د کاري همدا سړی د کاري آشنا سړی د کاري تشدد د فلسفه دوی پیرو کار دی پختون ته خپلواکی غړی ولا چډه روخ یار دی د ادم تشدد د فلسفه دوی پیرو کار دی پختون ته خپلواکی غړی ولا چډه روخ یار دی دا نه غړی جنگو نه دوی د امن طلبگار دی دان غواړي جنگو نه نوی د امن طلبگار دی پښتون ته ژوند غواړي همدا همدا سړی د کاري همدا سړی د کاري آشنا سړی د کاري کام په وطن مړ دی او جلونو ته تیار دی د کام د پاره ډال دشمن ته غشې او تلوار دی کام په وطن مړ دی او جلونو ته تیار دی د کام د پاره ډال دشمن ته غشې او تلوار دی طاهر همدر پرمړ دشی ولا سړی د خار دی ظاهر هم درد پہ مړ د شی ولا سړی د خار دی پښتون ته ژوند غواړي همدا همدا سړی د کاري همدا سړی د کاري آشنا سړی د کاري
لخر پس جوڑ کے باغی دی نغدار دی لخر پس جوڑ کے باغی دی نغدار دی پختون تا جوند غاڑی حملہ حملہ سڑی بکاری حملہ سڑی